د پاکستان حکومت د غریبو خلکو امداد لپاره د بینظیر انکم سپورټ انعقاد وکړو چې له کبله غریبو خلکو لا په کور ناس امداد ملاو کیږي. د بینظیر انکم سپورټ په ذریعه دغه امداد په ملکی سطح باندې پیل کړی شوی دی. ډیر اسماعیل خان کې سروې مطابق دوه اتیا زره خلک مستحق ګرځولې شوی دي. تر دې دمه شپاړه زره مستحقو زنانو لا بینظیر ډیبټ کارډ ترلاسه شوی. د بینظیر انکم سپورټ په دفتر کې یو ویشتو غریبو زنانو کې وسیله حق پروګرام لاندې ایم پی ای سمیع الله علی زئی د یو لک او د یو نیم لکو چیکونه تقسیم کړل. هغه ځای موجود یوه غریبه میرمن وایي دا می دار سوی د مش بو کو کاربار کو دا دی وپاری مش په خوشاله نور بیا نظر ډیر دا واغوي ور کای د غریالی شلی دا ریالی کای سودا کای دکان وسپیږي کارمخ روان سی دکان به چیر دو یاتی دزیر می چشتن علا ده اتی وک خدای روان کو چی خو روان وی نو تو خوشاله خو خدا غد چناست خو بل خو د بنظیر ډیبټ کارډ حصولو کې غریب او مېرمنو استقبال د پولیس والاو په ډنډو او د دیکو سره کوي او د لرو پرتو سیمو نه راغلي دغه مېرمنو لپاره د ناستي هیڅ قسمه انتظام نشته. د ناستي ځای مسله یو اړخ ده. هغه ځای د سکلو اوبه هم نه ملاوېږي. ہن وی زالی کتا کٹے نہیں میں ہاتھ ہنے او کہہ دے دیاں بہانی نہیں جے مارا لگ جائے کھڑے ساری غریباں دی کوئی نہیں سندا کہ مان دے نو شفار سی آن لان کے ٹورے وچ دیکھا کے اسا تو تھئی تھئی رہ گئے کیا کو مرے دے پیرو زالی کہہ دے او تھمارے پولیس والے کہ میں ہاتھ ہنے دے اسا سارے دیوار گھر غریب لوک آں کرایہ بھاڑے بھر کے تھڈے کھا کے تے وال ونیو اگر مل دن تا دیون چا روح خوشی نال نہیں مل دے تا وات کوئی اللہ دیندا پائے غریب بنے اسا تے کرایہ گھر بالا بچا کو چھوڑ کے آنے ہیں گھر دی کاروبار کو چھوڑ کے آنے ہیں پدے لڑکے د بینظیر انکم سپورٹ ڈویژنل ڈائریکٹر محمد ارشد فاروق صدا اویل خواتین ایسی بھی آ جاتی ہیں کہ جن کا تعلق بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی وہ بینیفیشریز بھی نہیں ہیں اور سن کر کے بس یہ ادھر کارڈ تقسیم ہو رہے ہیں تو کارڈ کا سن کر بہت سی خواتین ایسے آ جاتی ہیں اس لیے یہ رش بن جاتا ہے ادروائز جو شیڈیولڈ پروگرام ہے اس کی روح سے یہاں پر رش بننے کے کوئی امکان بھی نہیں ہے اور وہ بڑا سموتھلی یعنی نظام سموتھلی چلتا ہے. یہ بغیر جو گلی میں رش بنتا ہے یہ بغیر بلائے اور ایسی بہت سی خواتین آ جاتی ہیں کہ جو ہمارے پروگرام کی بینیفیشریز نہیں ہیں. دا انتظام نہ کے دولا ملا اکثر غریب مرمن سو سو ورس تیرے کی کو افسوس دی تا دغه ڈیبٹ کارڈ پلاس ور نشی کئیو طرف تا دی غریب و خلکو تا د بینظیر انکم سپورٹ خوالا ریلیف ملاوے گی نو بل خوا دا دی پا حصول کے هم دی تا ډیر زیات مشکلات وی دوی د حکومت څخه غوښتنه کوي چې د دی کارډ په حصولو کې دوی ته اسانتیا جوړی کی. کیمرامین عدنان سرا نصیر اعظم مسعود خیبر نیوز ډیرا اسماعیل خان.